بالاکوټ کې په 8 اکتوبر کال 2015 کې د راغلې زلزلې دوران د شهید شوي ماشوم باقیات 21 کاله پس برآمد شوي دي. څلور کلن ماشوم جمال شفیق د زلزلې دوران بېدرکه شوی و. د چا مړی چې د کور د تعمیر دوران د ملبې په ډیر کې ترلاسه شوی دی. د شهید ماشوم والدین ویلي دي چې نن یو ځل بیا د قیامت خیز زلزلې یاد تازه شوی دی. د ماشوم پلار قاری شفیق الرحمن ویلي دي چې د ماشوم پیژندګلو د کپړو او پیزارونو شوې ده.